السلام علیکم خوګو مینوالو د وطن نورو مسافرو دروالې دا مې منډي او دننا به میلا خواول دته او جلک دا بازار خیمه دا دننا میلا راځي چې اوس دته دننا مال ریټونه بیا وخیم یاره کا سازیا و سازیا دا ګېډای وخیا دا 2 روپۍ ګېډای دا 40 ستادی مزي یاله کا دا ګټ دې په سو واغس ودرې ګلک لګ ودرې کا دا یې په سو واغس ته ها او دا دې په سو واغس ته وخیا دا په شپاله شپاله یاله کا سوداګری وا وا ازای مرګرو بیل ته پوسو کوم که سو کوم خیر خلک را بی عزت نه کیږي اسه کې روزانه ته پوسو نه کې وزای دورزی ریټ به تخیمه مختصر به تخیمه نو پیلا هو به دی زور زور ازای د دې 100 روپۍ دی او روپۍ سو دی قیامت نو چا ودرولې ته چی شته ناسته پاته وزه د میلینه دا وزه شبه نه دا په څو دی دا شي ها 35 دا غوځي ستادي دا 2 روپۍ سر دی ها شل زر روپۍ پی سر گزاره به نه کې ها 2 شپاله دا ستاره مې خوښ شوه چې ستاتو دی شپاله سو څو باندې واغسته څو واغسته په ولس واغسته بابو سیب خی جوړي زه خري وکړم خدا تیار ده یاره کای دې سیرلی دي 100 روپۍ دي د دې شي 100 روپۍ دي سیرلی دې او کارت شي دې خو 100 شپږ زره لکه کیږي نه دې 100 روپۍ ورو کای دې ها کی نه دی نو چاته په من څو وایم دی روپۍ ته څو وې روپۍ څو وې 50000 نو 50000 به وې سړی ویلې چې مورې خرڅوم دی ولې والی بچیا ول د سينرخ بده وامه چې څوک بده نه دی ها بچا سی ماشا الله دا ګډ خود قربانای دی خو 100 روپۍ دی بچا سی ها 50000 یا سلام د دې 100 روپۍ دی واچې سي 45 پینځه سالي خو دی ورکوټي ډېر زه خو یا لگا تیر استاو کا زیتاو کا 100 روپۍ دی ها دی و دیر ها یا لگا دا وزه په څو دا دیار لسه دا مسافر ته خی کنه یار دا شی په څو دی دا شی په ها پینځل څو روپۍ دی لکه دی ها د دوانو کدی وی نه دوانو په څو دی ها دوانه په سلويخ دي یا لگا دا په سو دا غوا دا په 2 شپه ته زرا
ماما دي غويلي او كم زي شاني خيل وبتودي اشياء بتودي في اليابان روسيا لك عندي كنا بس يصير رابسي كذا خذها زعلي ما يا لك عندي خسي تورو بيدي بابا تورو بيدي خبره کوا بار خل دی ګوري ټوله دنیا دی ګوري وایا 40 واده خو به نه کې هازه واده به کې نو مونږ زکه یا لګا دی دی څور په دی ورانه او د کم دی یا تا نا تا پات نا مونږ نه کم دی دی بندلې بران خیل بران خیل کنا دی نه دا یا لګا دی څور په دی یس ها اتیا زرا څو روپۍ دي دوه کم څلوېښت زرا صحیح ده او دا غټه ده شاده دی خوش لږ دس څو روپۍ دی صرف 90,000 ماشاءالله یا لگا خادی گولا جی اسلام علیکم او جمار بابا خیلی دا شه دا غوادا می خو چو رو بودا یا لگا دا چا دا چو رو بای دی یو لک پینزه دیر شاو دا دی بلی دی دی یو لک دا دی بلی یو لک لس او دا دی ها یو لک لس مړه لکونو کې تلې مسلمان خل غریبانان دي گزاره کوي دا غواګانې چا دي کما دا غوا په 15 شپته او یې د کم ځای تندارو دا بل پرګه غوا ده څو ده نوی زرا او دا کټایم ستا ده د دې 100 روپۍ دي او د دې بلې د دوانو 15 زباس خدای دې رازی دا شیخر شګور چې دا څه وای په یو لک دی ورک غوې دی ته لک دی خو کار کول کې کیمرې ته راو هم ته راک او ماما ماشاءالله په یو لک دی ورک او کم ځای د پرتی پرتی خو ته نه نه د دې پرتی دا نه ول څه دی دې شي خو اسم سارم رښتینې دا په څو دی ها آسی اته وای په غنا 2 روپۍ دی لکه دریکا ماته یا بشي دا وړه په څو دا ها ها دوه کم سلویخ دا خو جوړ په شو ته لیم یاره دا غدا دا بلا څه دا سې ذات دی اصلي دا خازه که ذات له 4 ساعت له خدا بوراغ نه د 2 روپو دا 40,000 خدای دې له وګي چې درې کې ما دې 2 روپې دې ماما 45,000 زه صحیح ده نو ګرانو مینوالو اتم تاریخ داتم میشت دی او ټیم تقریبا چې دی وخت کې ټیم دی د پاکستان یو ملت کم نه نیمه بجې بیگانه پرونه ویډیو مې یو کم دیر منټه کړي او سارو خطلا نو هغه سار ګوره او دابم ګورو چې څه ټیمه ګوره خو دغه د ملي شاب کتاب دی او دغه ریټونه د ورځ د ورځ ته خیمنو سبسکرایب مې راوي شیر مې راوي انډیوالي را سو کوي لایک مې راوي په دې ګرمۍ کې ډیره سخت ګرمي ده او موږ ستاسو د پاره لګي دا خلکم د تخي او د مال ریټ هم د تخي او ناس په بار ملکونه کې استي تا وره ده نو یو لایک خوندې خور کوي کنه یار یار کا د دې بسلی کلی په انګلیش او څو روپۍ دی بچي
تختما تختما پنځوس زره وای زه یې بوره کې.